الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه مسلم عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء وقال أيضا صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها وجمالها وحسبها ودينها فاصفر بذات الدين تربت يداك وقال أيضا صلى الله عليه وسلم أربع من سنن المرسلين الحياء والتعطر والسواك والنكاح صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم محترم مسلمانان رونو خویاندو دانن دا غزای زمورا جمع کیدل دیو خوشالے پا مناسبت باندی دی چه زمون دوری ری دزیا جان دلور او زمون دا برخوردار دا نقیب دا غوی دا نکاح دا غی مناسبت تیو دا غی غنڈ دا محترم رونو خویاندو زوالم چې سو بنیادی خبر استاسو ذهن کې کې دم دا رسمی مگن یعنی دا یو رسم نه ده چې زی پورا کوم یا تاسو پورا کوئی یعنی کله چې مونږ یو کار کو الله تعالی فرمایي و من يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب کته دا غواړي چې استاد زړه مسلمان شي کته دا غواړي چې استاد زړه متقی او پاکی رشي الله تعالی وای زما کلمات رب تعظیم ورکه زما نخ رب تعظیم ورکه زما فرمان رب تعظیم ورکه چې څوک د دغه کلمات او حاملان دی اغل رب تعظیم ورکه اوس محترم ورونو ودونه خو دنیا کې کیږي ټول انسانانه کوي بلکې انسانان پرېدا زناور واده کوي په خپل طریقه باندې ځکه واده اصلا د څه شي د نر او د ماده ملاب او د هغه یو ځای کیدل دی نو زناور هم کوي د چینجی هم کوي مرغان هم کوي انسانان هم کوي مسلمانان وي او که غیر مسلمي بلکې لږ نور چې وړاندې لاړ شو په شا باندې نو دا ونې او بوټي هم یو ګونه ودونه کوي پالینیشن هم دغې سره په مارد وجود کې راځي بیا میوې نیسي بیا سبزی نیسي بیا ویجیټیبل نیسي نو اوس دغه واده اخو هندوان هم کوي سکان هم کوي یهودیان هم کوي عیسایان هم کوي مسلمانان هم کوي او د ټولو ځان له خپل انداز دی د ودونو
سوچ چې دیر په اساس کور غواړي نو هغوی بیا خپل مندر ته ځي یا خپل ملا ته ورځي او د دین په اساس باندې هغه جوړ راولي. څوک یې د کلچر بنیاد باندې کوي نو هغوی یې کلچر دي وکړي اگر چې دا دین یې خود ساختی د ځان یې جوړ کړي خو څه اصولې وي څه قواعد وي څه ضوابط وي بغیر د هغې نه دغه د نر مادې ملاب د هغوی په نسب باندې لیجیټیمیټ نه وي. لحاظ هغوی ځي خپل ملا سره هغوی ځي خپل مذهبي رهبر سره. اوس عزیزانو ما او تا باندې خو د الله تعالی احسان دی چې مونږ یې د اسلام حاملان او د اسلام منون کی جوړ کړي یو. عزیزانو دا دومره لوی احسان دی. زه به تاسو ته یو خبر وکړم په دې موجوده دنیا کې فوجي قوت دا خو د امریکا صحیح ده وایي دا ارمی قوت چا سره زیات وایي د امریکې سره خو اقتصادي قوت د چاینا اقتصادی اعتبار سره څوک مضبوط دي چې ټوله دنیا د هغوی په چنګل او پنجه کې نښتې د اقتصادي اعتبار سره هر ملک د هغوی مقروض دی هغه د چین. اوس پته ولګېده چې دا اقتصادي قوت خیراتي خو نه دی هغوی ته میلاو شوی هغوی ته ګډو کړی دی هغوی عقل او ساینس استعمال کړی دی هغوی محنت کړی دی. خو عزیزانو دغه روره لوی ترقي یافته قوم که تاسو لاړئ نو اوبه ګورئ سپي هغوی خوري موږکان هغوی خوري چینجی هغوی خوري بلکې دا منکی وي موږ ورته شادو وایو. تاسو ورته څه وایئ؟ بیزو. نو دغه بیزو او شادو دې له سر په سټک باندې ووی بس او الټی ژوند کړي ژوندی دغه سر له په سټک ووی الټی ژوند کړي د هغه ځای نه د وینې او مغزی شریک لاندې په یو لوښي کې را پرېوځي هغې باندې چې دوه ورځې تېرې شي ایکی چینجیانو شي بیا هغه چینجیان کچکه چې سپای باندې بری دا دی د بهترین دش دی. اوس عقل کوی دومره زیات دی چې په دنیا اقتصادي پنجه خفه کړې ده خو چونکې آسماني هدایت ورسره نشته نه دا ګن بلا خوري ته به یو ورځ دغه وکړې لږ زور ورسره ووایي وبېکړې نږدې به شي ورته دا تصور به وکړي. اوس دا له دې نه دا کراهت طبعي تا له چا پیدا کړی دی ټولو وایي صلی الله علیه وسلم دا د محمد رسول الله احسان دی چې ما او تا نه انسانان جوړ کړي دي. څوک چې محمد نه لري د هغه انسانیت محدوش دی د هغوی ژوند د ځناورو غوندې دی. څوک چې محمد پاک سره څومره نږدې دي دومره په هغه کې انسانیت زیات دی. د صحابه یو وفد د بنو تمیم رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته راغل نبی علیه الصلاه والسلام ته مونږ غواړو چې د خدای محبوبان وګرځو چې خدای مو خوښ کړي. څه طریقه ده؟ نبی علیه السلام ناسو جبریل امین راغی ورته قل دی ته ووایه ان کنتم تحبون الله که تاسو سیریس یې مخلصان یې په دې خبره کې د دې لپاره صرف یو لنډه فتبه اونی ما ته ګورئ چې زه څه کوم خدای ته به نږدې کېږي. دا صحابه دا په ټولو انسانانو کې د خدای زیات خوښ ولي د پیغمبرانو نه بعد زمونږ عقیده ده چې انبیاء کرام او پیغمبران دا د دنیا د ټول نه بهترین مخلوق دی. بیا چې دویم سیټ ته راشي د نبی علیه السلام د صحابو نه بهترین مخلوق دنیا کې بل نشته. اوس دا بهترین دی ته په څه میلاو شوې وه؟ دا د پیغمبر په اتباع میلاو شوې وه. دوی دې ته نه کتل چې پیغمبر علیه السلام وایي څه، دوی دې ته کتل چې پیغمبر علیه السلام کوي څه. اوس وایي خو هغه تا ته به یې لمونځ وکړه، روژه ونیسه، زکات ورکړه، حرام مه کوه، دا مه کوه، هغه وکړه. نه، دوی نبی علیه السلام ته کتل چې دې کوي څه. اوس پیغمبر علیه السلام چې څنګه به پاڅېده دې صحابو بیا د هغه کاپي وګوره، د هغه نقل به کړو. نبی علیه السلام به اوبه څنګه څښلې دې صحابو به د هغه کاپي کوله. پیغمبر علیه السلام به لار باندې څنګه روانو دې صحابو به د هغه نقل کړو چې نبی علیه السلام په لار باندې ده. څومره چې د مشابهت او ریزمبلنس پیغمبر سره زیات شو دومره به د خدای خوښي. تاسو ته یو ساده د پښتو خبره کوم صحیح ذکر کړه مزاح حکم و امر یو سړي باندې د ځوانۍ یو وخت تیر شوی چا سره مینه پیدا شوی صحیح دا مینه ټولو خلکو کړې څوک کار وایي څوک نه وایي خو بهر تبدیل اوس چا سره مینه پیدا شوی اوس چې چا سره دې مینه وي د هغه هر حرکت تا ته خوښ کاری که نه ښکاري لږ زور سره هغه به د دوو روپو یو شال په ځانه جوړی قیمتي شال یا جوړی اوس شال هېڅ شی نه دی خو چونکې هغه سړي سره ستا مینه تا ته قیمتي ښکاري د دوو روپو لنګوټه یې په سر تړلي تا ته ښایسته ښکاري ځکه هغه سړی دی وخت دی او بیا د هغه غوندې لنګوټه چې څوک تړي
لاندې پښان لنګوټه تړلې ده هغه ته هم یاده محبت په نظر باندې ګوري ځکه مشابهت دې عزیزانو دا خو زمونږه عقیده ده چې د خدای په مخلوق کې د خدای له ټول نه زیات خوښ څوک دی وایي پیس کړه نه داسې نه د پښتنو په پاتې سیدان پورتو د دربربازه په کوم بچی جرا هم پر زنګو کې چې جرا نه سید پورتو په اندر باندې کړی صحیح درام وا سره جاری نو یو ته پوس کوم نو زور سره وای د نبی د الله په مخلوق کې د الله رسول نه زیات سو خو وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم اوس دغه د خدای محبوب دی او ما تاسو ته وای چې د محبوب پر نام سو پینستا غم خو د محبوب هغه انداز چې څوک پلی ستا هغه هم خوښ وي اوس پته ولګېده چې څومره ته د نبي علیه السلام نقل زیات کړه دومره به د خدای خوښ